پلیز میرا بانی او کو د چینل ته ضرور سبسکرایب کو که خوښم شي که نه خوښیږي نو بس اسی هم نه خوښیږي. السلام علیکم ایوریوان، امید دی چې ټول به روغ جوړ او خوشحاله یم. د ډی ایچ ایل والا پوسټ راوړې وه پرون، نه ابل پرون، او زموږ دروازه خرابه ده. مالک یې نه صحیح یو ترکی مالک دی، د بلډینګ اوس خو زیار رسته د بلډینګ مخکې جرمن و او اوس ترکی دی. چې ترکی باندې کله خرڅ کړی دی که نه، نه کال اټینډ کوي، نه ایمیل ګوري، یو څه نه ګوري. ګوره ته دروازه هم خرابه ده، چې داسې زور ویر کړي نو بیا را بند شي، چې داسې په خپله پرې نه بندیږي، په زور سره یې بندوي. نو تعلیم خرابه، هر څه یې خراب دي، اوس یې کوي نه. اوس دا ګاډی سټارټوم چې لږ ګرم شي. بله مې دا خبره کوله، ما نه مخکې ویلا کې خبره را شوې وه د قربانۍ په باره کې. دلته چې کم مسافر دي په هر کور کې 15-10 6-8 کسان وي، نو هغو خپلو کې قرباني کوي دلته بیا. او چې نه کم کور کې 2-3 کسان وي، نو بیا هغه قرباني نه کوي. دا خبره ما په بل ویلا کې نه وه کړې، په دا ویلا کې مې را وکړه ځکه چې تاسو په علم کې اضافه وشي. نن موسم یخ دی، بیګا باران شوی دی، او نن موسم صرف یخ دی. سبا نه به ګرمي سټارټ شي، 30-32 پنځه لسو رسیږي، او سخته ګرمي په بله میاشت کې روانه. دا میاشت کې ده او په هغه بله میاشت کې هم سخته ګرمي روانه. نو ګاډی ګرم شو او زه به روان شم. او ما نه بیل ډېر دی. مخامخ یلو کلر کې چې بورډ لګېدلی دی، دا شاپ دی. دلته کارډ ښیو او سوایس، او موږ لابه پوسټ راکړي. د ډی ایچ ایل والا مبین خان، راج خو مې ډېر خلکو ته ولاړ دی. 10 کسان دي. دا پوسټ پته نه پته کې څه دي یار. دا کې د ګاډي سیټ کې یا د غټ عذاب نه بچوم یار. زړه مې وسند راځي. دلته مخکې کیمرا ولګې دا پته نه لګي چې آن دا کنه نه آن. خو نیو کیمرا ولګې دا دلته بلم. او زه ډېر سپیډ کې تقریبا 40 کې روانه، پته نه لګي دلته څومره سپیډ دی. 50 ویر ډار کړم، زړه مې درازي دوک. د ګاډي له آیل چینج کوو. رستوران ملګري ډېر زیات دي، او دا الګ چې کوم دی که نه، چې زه پرون راغلی وم، دا به ایله کوي دا به نه کوي. او زه چې په بل چا باندې چینج کوم دا خبره، ځکه رستوران ته مې ویل ما چې زه در روان یم، او راځه چې آیل چینج کړو. وایي راشه زه به دلته لاندې ولاړو. دلته راغلو، تورن راسره راغی. تورن پیژني ښه دي، دغه کسان تعلقات یې ورسره شته دی. ګاډی ګورو مبلیل سیم. د ګیربکس نه آیل سي ګیتری به آیل. نور انجن خس ټیک ټاک دی. نیکس ګیتری به تو اوبن دیکھو دیکھتن کوف کوف یرا. ان شاء الله پیر پرز به ورڅو ګاډي مکمل چیکړو. پاس انجن پاس یو کاور لګیدلې وی، هغه خراب و، یغ نه آیل سی او بل پکې څه خراب و. رښتیا آیل ته چینج کوو. نو تقریبا 2.5 یورو خرچه وی پیرای شي په ګاډي باندې. او وی چې پیر پرز په 9 بجې باندې راواله، وای زسی په 9 بجې ویدل لغه شو. که تاسو ته یاد شي ما په یو ویلا کې بی ام ډبلیو مې وروسته و د کسله د سره ما اسې خبرې شوې. ما ته لمز انجړو استاد زم ز په هر یو شی باندې پویګم. نو ای دلته راځه زمو سره کار کاوه، چې ته کوم کار کوي هغه پرې ده، او راځه دلته موږ سره کار کاوه. سټارټ وی د 1200 یورو تنخواه وي. دلته په مستری توپ کې ډېر زیاتې ښې پیسې دي، او د کنسټرکشن کار نه چې کوم دي دغه کې ډېر زیاتې ښې پیسې دي. یورپ ته پیسې خو یې وکیږي کنه.
او چې څوک وایي که نه چې یورپ کې پیسې نشته دی هغه کار نه کوي هغه بس پروت وي بس هغه یو خبره زموږ ملګري وایي کارونه خره کوي نه چې څوک کار نه کوي که نه هغه هم بس په ذهن او په سوچ کې داسې وي که نه چې کارونه خره کوي او موږ یې نشو کولی پوست نو یې چیک کړم او دا وروسته یې بیا لږ شو چیک ویو چې پوست کې څه راغلی زه واپس را کوم شو ډېر سخت وګه ناشته مې نه ده کړې سهار صرف دوه ګیلاس جوس ما څښلې نه په نو ناشته ما نه کړې نو زه سم سر وټیرم او دی اوس نشته چیف منیسټر مې د روټي نشته څه وګورېبې ده راغلم گاڑی میں پارک کړو گاڑی نه خوش وم جیب ته می لاس کړو پارس نشته پارس چیرته پاته په کور کې په تکلیف شوم یاره دا دماغ دی موږ نن غو بازار هم لګیدل یم هر څه ختم بل تر 2 بجې 2 بجې باندې هڅه ختمې یو درې پکټه روټي مې راواغسته ځان هم ته خلاص کوی به ورځ دوی روټي مې وخوړه او اوس ورپسې کواس خوم روټي مې شوه کاوه مې څښله الحمدلله مونځ مې شو او اوس ځو زلفان مې غټ شوي که نه زلفان دا اوس واړه کړو هغې زما سره اوسې پلیز مهرباني وکړه چینل ته ضرور سبسکرایب کړو ورنه کیا ایسم نه چې راشي پی وی نوی پی ترکیان په ویښتو کې ډېر زیات تکړه وي ویښتو هیئر کټینګ نه ډېر زبردست هیئر کټینګ کوي او موږ پښتانه هم پکې تکړه دي ځکه چې ما په فرانس کې هم جوړ کړي ما په استانبول کې هم جوړ کړي دي دلته جرمني کې مې هم جوړ کړه پاکستان کې مې جوړ کړي پنجابیان ډېر تکړه دي پښتانه هم تکړه دي ښکلی کار کوي او ترکیان بیا ډیر زیات تکړه دی په نن ورځ کې زه سیټي له درې پیرې راغلم او که درې پیرې ما هلته پارکینګ په سیټي کې نه کولی که نه نو ما نه به څو یورو تللی درې یورو به ما نه فري کې تللی نو دا ښه دا فري پارکینګ دی او دلته فري ګاډی ودروه ټایم هم پکې نه وي چې څومره ټایم ودروي ودروه او هلته چې کوم پارکینګ دی که نه هغه کې ټایم وي او یوه ګنټه وي نیمه ګنټه وي نو خامخا هغه ټیم لاره له ځان ورسوي او دا ښه یې بس ټوله ورځې ودره او ګرځه دی ښه دی چې ورغلم هیڅوک هم وته نه وو صرف یو زه بیتانه صرف زه وم بیتانه مطلب صرف یو زه رش پې نه وو چې زه کله ورته کېناستم یو 15 منټه تېر شول بیا خلک راغله چانس هم ووهلو سر را له ګنجای کړو ویښتې یې راله صرف جوړ کړل ماسک یې راله ولګولو 25 یورو واغستې 25 یورو د بل شاپ دی ترکیانه دا ویزیټر باندې کوم زه ته که شون شهر خلم لک انرژي نه راخلو چیر واخلو زه خپل مې چې ده دا سي دي يا دا از ګود فور برو ماته هر یو انرژي هر یو جوس دا ټول ماته معلوم دي په یورپ کې او دا چې کوم دا نیو نیو راوته دی یو پنځه میاشتې کېږي ترکیش کمپنی او دومره زر کامیاب شو دغه جوس والا چې په هر شاپ کې په هر یو مارکیټ کې دغه جوس ملاویږي وی تا ډیر زر کامیاب شو د جوس والا نو خامخ شاپ دا بل څه وی ګاډي او سپری کول چې ته مې لاو شو هغه نه باز وی ګاډي به سرویس کوم چې خپل اوزار را واخلو د سپری مې را واغسته ریم لپاره میډ ان جرمني فیلیگن بیست
فلکن صفا کوي دا چې کله غاړه واش کوي هغه نه مخکې پیوکې یو منټ دوا او بیا وی واش کینل نو سری مون پاک شي او سم راشته غاړې ولر کول لا نړ ماجزه وخت دی غاړه واش کزه به شي زیات ګنده دی ته ګاډي خیال هم ساتو کنه لکه څنګه خپل ګاډي خیال ساتو د شان دی د هم د پدا بنم ډیره گزاره کی یو کار پکو او هغه په ګراج کې ولاړ دی واش کې دی په کار دی ځل ته یو ونی ما ګنټه ما تیریږي زه به چې ګاډي ډیر زیات دی زه دی واپس روان شم 40 منټ ته ودرې د مخو مزه را نه کړل ځکه چې ګاډي وو او هغه چې یو واش کې ډیر زیات ټایم په لګي بهر ګاډي باندې شن ملټ راځي زه دې واپس روان شم ان شاء الله بل ورځ وی واش کو سابا بل سابا واپس ترالم کور ته او دا شو د نن ورځې ویلاګ که چا چې نن نیوي سبسکرایب کړی پلیز مې رغنی وکړو د چینل سره ضرور سبسکرایب کړو د الله په امان ځان ښه ډیر سره دی